فاریاب او پنجشیر کې د طالبانو خپلمنځي بغاوتونه د مرک شوبلې او ګډوډۍ ادعاوې شوي. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. له فاریاب او پنجشیر ولایتونو څخه راپورونه وایي چې د طالبانو په لیکو کې ژور خپلمنځي اختلافات تر وسلوالو ناندرویو مرک شوبلې او ګډوډیو رسیدلي. ځایي سرچینې وایي چې نن د پنجشیر ولایت مقام په انګړ کې دننه د ملک په نوم د یو طالب قماندان او په پنجشیر کې د طالبانو د امنیت آمر ترمنځ نښته شوې. په دې ادعا شوې نښته کې د مرک شوبلې خبر هم ورکړ شوی، خو طالبانو د نښتې راپور رد کړی او بې بنسټه یې ګڼلی. په پنجشیر کې د طالبانو د امنیت قمندانۍ د امنیت آمر عبدالحمید خراسانی وویل چې هلته هیڅ ډول وسلواله نښته نه ده شوې او یوازې د دوه امنیتي پوځیانو ترمنځ لفظي شخړه شوې. د خراسانی په وینا دا دوه تنه نیول شوي دي. بل لور ته له فاریاب څخه راپورونه وایي چې هلته د طالبانو د یو مهم ازبک قمندان مخدوم علم د نیول کېدو په رسد پراخ لاریونونه او ګډوډۍ رامنځته شوي. لاریونوالو د نوموړي نیول کېدل قومي تبعیض ګڼلی او د بندي کېدو د عملانو پر نیولو ټینګار کړی. ویل کېږي چې د لاریون پر مهال وسلوالې نښتې شوي چې مرک شوبلې یې رامنځته کړې. مخدوم علم د طالبانو له لور مخدوم علم د طالبانو لوړ پوړی ازبک قمندانانو څخه و چې د تېرې واکمنۍ له وخته یې په ازبک میشتو ولایتونو کې د دوی مهمې دندې مخته وړي او پراخ قومي او جنګي ملاتړ لري. راپورونه ښیي چې د فاریاب په میمنی ښار کې پوځي حالت حاکم شوی و، دوکانونه تړل شوي او د طالبانو یو شمیر مهم چارواکي له دې ولایت څخه وتو ته اړ شوي. د بې واکه شوي ولسمشر محمد اشرف غني لومړی مرستیال امرالله صالح د فاریاب د طالب ضد بغاوت هرکلی کړی او خلکو ته یې د نننیو اقداماتو مبارکي ویلې. صالح ټینګار کوي چې طالبان به یا د خلکو غوښتنو ته غاړه ږدي او یا به نابود شي. طالبانو د فاریاب د نننۍ وضعیت په اړه څه نه دي ویلي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.